مسلمانان د زوال شکار ولی دي، د دې څه اسباب دي. او ما درته ویلي شکیب ارسلان غالبا یو مصري عالم دی، هغه یو کتاب لیکلی حاضر العالم الاسلامي چې د موجوده عالم اسلام حالات حاضره او د دې مقام ته ولې را رسېدلي دي. مسلمانان ډېر اوزارو سره ډېر، ملکونو سره ډېر، معدنیاتو سره ډېر، تن بدن هر څه باندې ډېر. د دې باوجود مسلمانان په دې وخت کې سوپر پاور نه دي، اوچت نه دي او غالب نه دي، مغلوب دي. نو هغوی دې سوچ کې وده شو. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مې خوب کې ولیدل، ډېر مې وژړل. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه راته ویل چې بچیا ستاسو حکمرانان او لاندې خلق قرآن باندې عمل نه کوي. نو کوم انسان چې د خپل دستور، د خپل آیین، د خپل ایمانی کتاب او ایمانی دستور چې کوم الله غوی له خوښ کړی دی په هغې عمل نه کوي، نو څنګه به مخکې ځي؟ د هر ملک یو دستور، یو آیین چې د هغې پاسداري کوي، هغه ملک مخکې ځي. تاسو وګورئ کافرانو ملکونه دي، هغوی دستور غیر شرعي جوړ کړي دي، خو هغوی په اتفاق کړی دی او په هغې باندې روان دي. نو کم از کم دنیوي فایده خو ورته کېږي که نه. او مسلمانان د دوه جهانو کامیابي غواړي، نو دوی له خو به ډېر زیات په خپل دستوري کتاب باندې عمل زیات پکاري. او دویم یې راته ویل چې پوره قرآن خو څه کې خو ډېر لوی دی، که یو صورت قل هو باندې عمل وکړم کامیابېږئ. نو وایي زما سترګې وغړېدې، راپاڅېدم، بې حیران وم چې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه نه خو مې پوره بیان وانغستو، خو بس هغه راته ویل چې قل هو صورت باندې عمل وکړي. نو قل هو کې چې ما سوچ وکړو هغې کې خو صرف د الله رب العزت تعریف دی، الله یو دی او بې نیازه دی او بچي نشته، د چا پلار نه دی، څوک سره برابر نه دي. نو دې کې خو د الله یو تعریف شان بیان شوی دی. دې کې خو موږ ته داسې څه مقصدي خبره حکم نه دی بیان شوی سوا د دې نه چې تاسو صرف عقیده د توحید خپله کوئ. وی بیا مې سوچ کو چې دې صورت کې څه چل شته، ځکه خو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه راته ماته رهنمایي وکړله. وی بیا مې یو حدیث ته ذهن رالی، او حدیث دا دی تخلقوا باخلاق الله، چې د الله رب العزت ښه صفتونه په ځان کې راولئ. نو بیا مې سوچ وکړو د قرآن دا آیات او حدیث مې چې یو بل ته مخامخ کړه چې په دې کې د الله 3 صفتونه بیان شوي. نو که مسلمان ترقی غواړي، دا د عام زندګۍ باره کې عام انسان دپاره هم دا ده که یو دکانداري او یو د علاقي کس وي، هغه دپاره هم دا اصول دي او بین الاقوامي اصول هم دي. نو په دې کې د الله اول صفت بیان شوی دی، الله احد، الله یو دی. نو څه د دې کې اشاره شوه چې مسلمانان څو پورې یو شوي نه وي، دا به ول ټکول خوري. اسانه خبره، یو شی یو کیږو ګینې ورکیږو، دا به غفار خان بابا ویل. نو بهترینه جمله ده یو کیږو ګینې ورکیږو. د مشرانو خبرې وایي د خبرو مشري وي، د غټو خلکو خبرې وایي دا د نورو خبرو نه غټې وي. نو دا ګټورې خبرې وي عزتمندو. نو چې مسلمانو کې اتفاق نه وي، تاسو وګورئ یو تار هر څوک کټ کولی شي، خو د دې تارون نه چې رسۍ جوړه شي د چا پلار هم نشي کټ کولی. خلک پې زناور تړي او لوی لوی اتیان پې تړي بیا، او هغه اتی بیا د تارونه نشي کټ کولی. او دا شان عزتمندو د اوسپنې نري نري تارونه هر سړی کږولی شي، خو چې دا نري تارونه کله را یوځې شي او د دې نه سریه جوړه شي، غټ غټ بلډینګونه به په هغې باندې ولاړي نه راغورځېږي. هغه ماشومانو ته پلار ویلو یو بل کې ورانې کوم، د وړوکي ماشومانو کتاب کې مونږ یو چې اتفاق میں برکت ہے. نو هغه ماشومان نه پوهېدلو. نو یو ورځ ور پلار وړه واړه لرګي ورکړه ټولو له، ویل دا مات کې، هغوی کړس مات کړه. بیا هغه لرګي دغه شان یو لس نور راغستي یو ځای کړه، بیا ویل مات کې یو هم نشو ماتولی. ویلې بچو دغه رنګې که تاسو بیل بیل وي نو هر سړی به هم ماتوي، خو که تاسو کې اتفاق وي څوک به هم نشي ماتولی. نو دا د اتفاق خبرې دا ځان له یو مستقل موضوع ده، خو چونکې نن دا موضوع زموږ نه ده، خو د دې خلاصه درته بیانوم. دویم نمبر عزتمندو د الله صفت قل هو کې بیان شوی الله صمد، الله بې نیازه دی، چا ته حاجت نه لري، د چا نه سوالونه نه کوي.
نو مسلمان به کله کامیابیږي، هر یو سړی به کله کامیابیږي چې دا سوالګر نه وي. او زمونږ ملکونه څه کوي؟ سوال کوي. زمونږ لوی لوی عزتمندو وزیران، وزیر اعظمان، صدران نورو ملکونو ته سوال کوي. هلکه زمونږ ملک کې دا سړي خلک کم دي، دا زمکې اسې پرتې دي، دې نوجوانانو له ورکوي که نه، په دې باندې به کار شروع کړي که نه، وی فري پې کار کوئ. او دغه رنګې دوکانونه جوړ کړئ، فري دوکانونه غریبانانو له ورکوي چې تاسو پکې ځان له کار کوئ. وکړه که نه کار، خلک ړانده شو، د یو ګاډي ځای چاته نه میلاویږي او ځایونه هسې پراته دي، سرکاري ځایونه هسې پراته دي، خو په چل نه پوهېږي. بس په سوال موږ ټول عادت شوي یو، دوکاندار دوکاندار ته، پلار زوی ته، زوی پلار ته، ښځه ټول سوالګر یو، مولا مقتدیانو ته، او دغه رنګې مقتدیان بیا مولا ته وي. خو زه ورته دعا راته وکړه، د دعا سوال خو بهرحال هر سړی څه نه څه درجه کې سوالګر دی، او سوالګر قوم نه کامیابېږي. کوم سړي سره چې خپل صحیح هغه کامیابي، چې بل سوال ته ناست یا به درکړي یا به در نه کړي، او که درې کې ټول عمر به دې ورته سترګې ټیټې وي. د سوالګر سړي سترګې ټیټې وي، د قرضداري سړي سترګې ټیټې وي، نو حالانکې تاله واپس پیسې درکوي خو تا سره نشي میلاوېدی. نو سول کوه، کوم سړی چې صرف او سوال کوي د هغه سترګې خو ډېرې ټیټي، هغه د ورکوونکي مقابله کې بالکل نشي راتلی، هغه شرمیږي، وایي دې سړي ماله دا شی راکړی، زه به ده سره څنګه مقابله کوم، دته به څنګه وایم. که هغه پې ظلم هم کوي، دا ظلم څه کوي؟ برداشت کوي او زغمي، خو هغه ته څه نشي ویلی. دریم د الله صفت بیان شوی دی عزتمندو، او پښتنو شعر هم ویلی دی، وایي نه په عمر څوک مړیږي نه په مال، او نه په مینه څوک مړیږي نه په سوال. په سوال باندې څوک به مړیږي نو ټول عمر به سوال کې، عادت به شي د دې. او بل سړی به تا ته حقیر نظر سره ګوري، او کله چې یو سړی تا ته برک ګوري او ستا زړه کې یری، بیا د هغه سړي ته مقابله نشي کولی. دا انسان کې عادت دی چې یره پې راشي مقابله نشي کولی. نو ځکه د دغه ملکونو د امریکې او د دغه څیزونو موږ مقابلې ځکه نشو کولی، موږ سوالګر یو. دریم صفت، څومره وړوکی صورت دی، څومره یو لوی مقصد پکې پروت دی، او موږ او تاسو یې په هر مونځ کې وایو، خو چې دې خبرو ته چېرته د چا ذهن تللی نه. ځکه چې قرآن ته ناست نه، قرآن تفسیر ته نه ناست، عالم نه دې تپوس نه کړی چې دا صورت موږ ولې ډېر وایو، دا قلهو صورت موږ ولې ډېر ویو. په دې کې د هر دور د خلکو دپاره علاج دی، او هغه علاج دا دی. دریم صفت د الله بیان شوی، لم یلد ولم یولد، د الله چا سره جنسي تعلق نشته، د چا زوی پلار تربور وغیره نه دی. نو اشاره شوه مسلمانانو ته، مسلمانانو که کامیابي غواړئ دا خبرې د مین نه لرې کوي، دا زما تربور دی، دا زما دشمن دی. مسلمانان که دا کار کوي دا به کامیابیږي نه. پښتون، بلوچي، سندي، پټان، دا قصې به ختمې. زموږ په ملک کې دا شته که نشته؟ موږ پنجابي ته څومره په بد نظر باندې ګورو، او پنجابیان موږ ته انتهایی د قمقلو د خرو په نظر ګوري، او پښتون څه ته وایي پټان جاڼې رامې، دوی صرف مونځ ته پرېږده، هغوی دومره موږ پورې خاندي او موږ ورپورې ځان له خاندو. دا ټول قومونه چې یو بل پورې خندا کوي او خپل رور نه ګڼي. ته په روس کې چې کوم سړی ناست یو کلمه وایي هغه ستا رور دی. نو د دې وجې نه عزتمندو مسلمانانو ملکونو بدل بدل ملکونه دي، پکار دی چې د ټولو مسلمانانو یو ملک وی که نه، لکه مطلب مشر یې یو وی، ټیک ده، دا وزیران وی او مثلا گورنران یې پې لګولی وی، د یو صوبې یو بل سره اتفاق نه وي، د یو ملک نه وي. نو اوس موږ دا ویلی شو چې موږ به د سعودي عرب لاندې راشو یا سعودي عرب به زموږ لاندې راشي، سوچ هم نشي کولی. دا مسلمانانو هغه دي. د افغانستان پاکستان جوړښت نشي کېدی، څومره نږدې یو موږ یو بل سره، او د پاکستان او د ایران خو د سره کېدی نه شي. نو چې دومره بې اتفاقي وي او دومره تفرقه وي او ته دې کامیاب شي، نو الله دا قرآن څه دپاره رالیږلی؟ کامیابي خو الله ورکوي که نه، او الله چې درته اصول ښودلی او په هغې ته عمل نه کوې، نو الله د چا نه یریږي نه. دا یاد لرئ، کله نا کله استاد د شاګرد نه ویریږي، ویل که زه خیر دی تنخوا وله زیاته که مړ مې نه کړي، الله خو د چا نه یریږي. نو او ته الله ته محتاج، الله تا ته په څه کې محتاج دی چې الله ستا خیال وساتي؟ ته د الله خیال نه ساتي، د الله خوري، د الله سکي، د الله د چت لاندې اوسېږي، د الله ځمکه استعمالې، الله درکړې روح استعمالې، الله درکړې لاسونه خپې استعمالې، نو ستا دې کې دي څه؟ قرضداري سړي سترګې ټیټېږي، او نن د مسلمان سترګې الله ته نه ټیټېږي چې ماړه کوم دي موږ له الله سره کړي دي، کوم دي؟
د دې بدن نه قیمتي څیز په دنیا کې نشته او دا ټول دې کې د انسان خپل یو شی هم نشته. کته چې دا کپړې دي نو د کپړو دا تار د میټیریل هم الله پیدا کړي دي. ګینې بربند به ګرځېدې که په درته نه وې که دماغ یې نه وې درکړی نو د زناورو په شان زناور پرتوګ اچوي. زور پکې زمونږ نه زیات دی خو پرتوګ نه اچوي. ولې الله ول عقل نه دی ورکړی نو د زناورو په شان به ګرځېدې خپله کونه هم دې نشي پټولی د چا نه. دا خو شکر وباسه چې الله رب عزت دله عقل درکو. الله بیا هغه عقل د استعمال ذریعه هم دله پیدا کړي چې دې کې عقل استعمال کړي دې نه به کپړه جوړه کړي او دې نه به وسله جوړه کړي او دې نه به فلانی شی جوړ کړي او دې نه به د خوراک شی او دا به که دا قیسې ته نه وی خو د زناورو زندګي به وی. زناور په خپله ځان زناور پیدا کړی نه. خنزیر په خپله ځان خنزیر پیدا کړی نه، الله پیدا کړی دی. نو که موږ نه سپي بیزوګان او دا شیزونه جوړ کړی موږ به د چا څه کولی شو؟ نه. نو چې الله دله فوقیت درکو نو دا درې خبرې دي عزتمند. نو بیا امت ته په کتاب کې بیان کړي هغه عالم چې ګوره دا درې خبرې به راولئ. اتفاق سوال به نه کې او دریم نمبر عزتمندو جنسي تفرقه به ختمې نو کامیابېږي. نو انشاءالله د دې خبرو به خیال ساتو که نه. که د دې کوم حکومت خیال وساتو حکومت به کامیابي. که د دې کوم کورنۍ مشر خیال وساتو خپل بچي ځان ته راغونډ کړو او دغه رنګې سوالګري ته جوړ نه کړو څه کار کسب دین یې ورته وښودلو او یو بل کې ورته تفرقه ونه کړه چې ته مشر یې دا کشر دی دا زما ډېر خوښ دی دا مې نه دی خوښ. داسې ټیک د ستا یو زوی ډېر خوښ دی خو مشر ته به نه وې زما دا زوی ډېر خوښ دی. ګینې دا تا په خپلو کې په جنګ اخته کړه. په خپلو کې په جنګ ته وګوره یوسف علیه صلات وسلام هسې پلار به ورسره مینه لږه ډېره کوله. بچي پوه شو چې دا په پلار باندې ډېر ګران دی لاړې کوی کې واچو. د پیغمبرانو بچو یو بل په کویانو کې اچولي نو موږ څه یو؟ نو ته به ډېر احتیاط سره وخت تېرې د بچو تربیت حوالې سره.